کنه سدنیا میړو خو دینه چې خدا کی چرې چې نه سره آزاد امیدوارا دل سره وای ما ته سره خبرې کې اے د تعویزګر لور ما بنیا اے ما ته معلوم نه تانیا بن کول ما ته نه دی یاد اره کا اره کا ته سو خو بل جوړ کړی دا سو کو کور خو نه ده کړه دکان دې زتا ستو سخت کار مو کنه نه یار نور خپانه شي یار مونږ دې څنګه راو غیر جوړه و کایو دی وړې تو کایو دی مشري تو خه دې دې لاس زور روپونه کما چې نوی ښا پېښه یو لاس واخلی نه اما رور ته به ملخه تا دا وعده کړو چې وعده دې کول چې دویمه دې وعده اومه چې پوي شه ته رور ته بدین کپړې علامه دې کور دې ماواره بده اوم ته خو به غیرت رور دې به غیرت شو چې د تکې نه ستو دا هم نه شي هغه دې نه ما په بیا وعده کړې دې دا به ما خبرې کی ما له معلومه نه ته معلومه ما ته معلومه او چې ما ته ویل نه کنه او چې تاپو کی سرکار دے دمو خو جی جنگ بقی ہن مو کنا لگے ول ہرا بدرو ودر کلاس ما چوا میستا دا وزرانہ دا مو تشیر تا میستا لا ترا تے تن گوڑے بارام کینے کنا ولا جو تم جوڑا نہ خرم ہم عذاب سلام او کینے بس کنا نو مو خنا او نہ کو تو خیر اپریشن جوڑا ہوا تو خیر دس ہزار بدر سو والا مرینا کی در تو خیر قادر کرا تو قادر کے قادر کی دا قادر کی دی تا قادر کی خیر ما تا مرینا او خیا مرینا زم مرینا گورا منا زم مرینا گورا منا سنبھال کے مانا ہاں سنبھال کے تو ایسے جنگ جوڑا ہی کنا نوڑا سنبھال کے مانا پوئے شوئے تمہا تا غب خو کا قسم دے چی پر اور دے زرائی زرائی کا ما رونے دی کنا مورونے مانا نوری زمان نشتے دی کسی حساب دے ایسا مالو قسم کر دی ټوټي ټوټي بری واچي ټوټي د دې د دې جو جوړو د جوړې خو کې کایما له تاسو پرې تاسو هر واړې وا دا دې لیوانه دا یو واخلا لیوانه دې تا ورکه زخه لیوانه نه یما ها څه لیوانه والا دا لیوانه جوړې دی والا دا والا واچا وا دا پسو دا زرا ور دې خبر دا پاته زرا نه مال دا یو له زرو کو جوړا خو چې تاسو زرو خو له شته مو په یو له زرا سره علي نه دا مې نه د خوخه بل اس دغه دغه یو مسول دا چمچم کیرا لا لا خو دې مړ دې خروګېره والا بوش 11000 کې دا ډېر خسته شو کوته والا مو نه دا زما خوښه نه کړم نه دا دا ولې کوم څه لې نه دوه والا دا هغه څه دا تا باشه تاسو ورو دي جوړ سره جوړې کني نه غزا پورتا نه غزا ما دې وسره سي سره په دا لا لا یا خزه خو دې بور کوم پسټ اچولې وای ما زما ټوله زندگی پسټ کړې ده تاسو ته بور کې هم نه را رکشا ساته جی نه باجی تاسو خیر سن ولدارا کیا بھئی دا خو می غلطه کې نه وای سم دی غلې یا تاسو خزه خو ما په لزل ولا په زندگی کې ولې دي دین تا با تا رازی باجی رازی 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 کیره باجی زیا خدای له روغ واړه ما بھئی میرات چې روزه میرا خا خا سوری خپره شي باجی دا تا وای څنګه کپړې ملګي بیان نه کپړې وای وړه او کا ځان لخلې استر پیس راکا مستر پیس دغه جوړه وی کړي کلی گاون کې چا چولې نه کلی گاون کې څه کې مړه د پاکستان هم ذمہ واره ما دستي د بالیوډ نه راغړې دا دغه جوړه مې راغړې دا کنه باجی ته خو وره کنه دا آرام نه کې دا خو دړکن فلم کې شل پاشټی سا چولې نه بالکل نه خو نه غسر پلاس کار شوی دا ته منی او کنه به منی باجی دا دومره قیمتي جوړه دا کنه دومره قیمتي جوړه کا پټول پاکستان کې چا سره بیا ماته وای د دې پرایس څه دی د دې پرایس نه هم نور خلکو ته ډیر زیات وایو خو تاسو خو زمونږ لک جان پہچان والے نو تاسو ته صرف او صرف 10000 روپے دومره ریټ دی او د دې دا خو غیر ازان له یو دنیا ده دا غنی فلم د شاهرخ خان ولا نه راغلی سی شه ده پټان زنده ای هغه کی جنې مچولې ده اکیوز می ته لکه مطلب دا خبره مون سره کې کنه مون سره اخو دي خو جنې کې نه یو خا دا نه دی دا سنیپ چیټ کوین ده هو نه اوکے او زه د ټیک ټاک کوین یم نو اکسکیوز می مون ته لګ د سې ډوزې مو لړوزې د ډوزې دا شی مون سره نه کې د سې شیز راته وخیا چې هغه مون صحیح پرایس کې والو نو تاسو پرایز وګورئ کنه جوړی تاسو خو هغه خیر د پریټ باندې به جوړ شو دا دومره غټه خبره نه ده پر پل خنه ده پر پل ها یار څه وای مونږ پر پل خو دې تور سره پن کې زه خو تور نه زه خو سپینې نه ها ها به تاسو سره مزه و کیه څنګه دا سپینې جوړه چې ته واجه د شخکارې چې لکه کوچو کې کارغه نه ما ما لا مزه نه کیږي اجازه سیدا جوړه مخ خو کنه چې زه ورته سنیپ جوړ کړم سنیپ براون براون نو فلټر چې کوم راغلی اې کې براون سي د دې براون پرایس څه دی د کوم یو دی او د دې پرایس او واجی دوم ډیر نه ان شاء الله دا به تاسو ډیر ارسان نت کې ملو شي په ټول بازار کې وګر دی کنه که زما په شان ریټ دل چا در کو کنه جوړ واپس راوړ تا ته به پری ملو شي دا او بس اونلی 5000 روپۍ دی
ګورې مونږ تلین نه ده کړي نور پدش بازار بازار کې مونږ ګرځي مونږ داسې آسان ریټ وای دومره ګران بیا ما بل اور زما کتو 5200 روپیز باندې چې کم دي دا په انستګرام باندې ما کتلې دي خنو سعید بس په ما کرټه والے اوکے مال دا یو راک بس سعید سعید ما بل اور زما کتو په انستګرام باندې چا دا ډول و ها 500 10,000 بایننس کرپټو کرنسی ٹریڈنگ پلیٹ فارم دی جتا سو پکې کرپټو اخستے شو خرڅوي شي فار ایگزامپل بیٹ کوین شو ایتھری شم داسې نور کوین باندې تاسو پیسې ګټلې شي دا لاسټ من کې په بیٹ کوین باندې 20000 ډالر نه وغلا 70000 ډالر پورې ورسېدل نو چیرې تاسو دې کې 100000 روپۍ انویسټ کړې وینو تاسو باور نه 100000 روپۍ وسته وخې وې او تاسو دا آرام سره په کورکینګ کولې شي خو آرام سره ورنه پیسې وستلې شي سیمپل تاسو دا پلی سٹور کې د بایننس ایپ ملاوي دی شي او زمونږ ریفرل کوډ سره چې تاسو لاړ شئ تاسو به $100 واچر ملاويږي او که تاسو ډاونلوډ کول غواړئ نو په دې ویډیو په ډسکرپشن کې موجود دی او ډاونلوډ یې کړئ سټیشن نه پس په تاسو اکاونټ ویریفای کول ضروری وي نو هغه خپل آی ډی کارډ سره ویریفای کړي چې کله ویریفای کړي ټریډنګ شروع کړي او یو کلیک باندې پیسې وګټل شروع کړي په یوټیوب کې د کرپټو حواله کې ډېرې ویډیوز موجود دي تاسو هلته نام زده کوئ شئ ټریډنګ چې څنګه کول دي بس ټایم کول دي نو تاسو هغې نه زده کولی شئ او ها په دغې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک موجود دی هغې نه تاسو ډاونلوډ کړي او پیسې وګټئ خاوندې بده مله او دلته کار روزګار نو سروت ویلې وي دا سودی ته اوریږه سودی ته لاړو هلته په 400 پوډر راوختو مسافرو سره به په ځای کې پروتو اغیمتي تنګ وو استغفر الله او هغه د شهانی څه وشو مړه هغې نه خو نه خبر کنه هغې خو کښته اچولې وو په مالت کې او چې کښته یې کم دینو ځای ته ونه رسو او دکه دی چې خاوند پرې خبر شو چې خاوند پرې خبر شو مالې پیسې راوځغلولې کور ته وي دا واله دا ځان سره کېده ما یې بی مې قسم دې که سړی مې خبر شو نو میراث به مې کی او کنه بوی دا پیسې چا درکړي دا پیسې چا درکړي ما دې ته لکه سم جوړو خیا ته سم سم سټونه وته وخه کنه یار تم په غړو وړو سره بل نه تیسا کو اتا سره بچو والا مړه غته شینه کی اغه شینه کی اغه طلاق پجنه کو تسترګې والے بار مې کو مړه دس کاروبار کې نه دی دسه بی غیرت سړی کار نشي نه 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 کامیابیږي نه د ته اول وی ته راته وایا څنګه کور کې ټول خدي بالکل خدي او د خیره او څنګه اختر له جوړې موړې غشتې دی وکړه مړه زما نشته داسې لګیا واسه لیونې امې د اختر خون نشته دی اسړي سره پیسې نشته دی ته وایا مړه بس خیر دی او قسم مسلې د پیسو سره هغه نشته دی خیر نه نه جوړه موړه هغه تیرې جوړې 100 روپۍ پاتې شي دا غي غوتا ته 3500 روپۍ پاتې وی ته 300 روپۍ نه 3500 روپۍ جوړې کی نه حالت څه کنه پښینا درنګ ته ملو کاغه نه پوسو کا هغه مو ته خپل ویلی وکي پیندا او هغه مو بار کړه دې اوس نو غوز څنګه روغه نه هغه زمون نه پیسې هغه دا کار مګو بیا بدل نه راځو هغه مخامخ دکاندار چې کم دی هغه اوس مو ویل راشه باج جوړوال ما نه ګران پوخه دې دومره ګران ګران جوړې دل رته او خراب جوړې دل رته ستار جوړو کې غوري او خبره تا وکم هغه تیر جوړې چې ما کوم ما ویش لوړې وته هغه کې دانه خیر دی کنه دا په بلد شي بدا پیازی په کلر هم نه پیږي دا پیازی راواله دا تور سره خو نه پیږي دا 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 راواله دا دا پیازی راواله د 500 کالو خو دی د موسم نه پیږي دا په کلرونو باندې دا پیازی نه مړه دا خو دی هغه دی پوي شه مالټي کلر دی ونو ترو نه قسم به غوړ ما نه تم په دې نه پیږي دا بار څه ورته وایي دا مړه جوړه خو هغه دا 100 روپۍ پاتې وي زړی هغه خو 3000 روپۍ پاتې وي او ته خیر دی بل خو هغه کبان بس سیدا 3000 هغه وی کنه او دا نه د نواغښت په 1000 روپۍ کې او نو پیسې نه راګه د اختر مخه د لاس نه بيږي مړه در به کوم ځا تا نه مونږ چرته ځو خو نه دا دې په 100 روپۍ ولګول دا به شپږ نیم زره ته ورې غري شا بي من خو دا هل کرم والا کنه وی ورې گا کنه سشوا من خو لایره واغه ته ورې گا زه لکه خپل خور ته دا جوړي دا رنگولې گم او ولې
دا اوس یا ته کی کنه خپل خور ته خک کلر خوخه ته سره راغله ما ونه نه خو ته ته شي دره وستی ده خو ما ده هیر کړل لکه د خپل خور ته راغلی سامان ده دک شین کلر لګرا والا دک دک او دا دا نه دا شین نا والا شین نا والا مړ دغه او درا والا دا شین نا والا دا او دا نیو ټوکی دی جن ون دی منی دا اوس سیده ډایرک جاپان نه امپورټ شوی ته چا را وستی تا پته شتا دا ته چا را وستی تا ته به وری خور ته خو خیزمات وکړه اوس دا ته پېژان ګو دی پېژنی نو زما ته کیمرا وسترین ته ولته ور سره نور خور ته کپڑے علی نه خو زیاته مکا وکړه بس کاږي په تیر کا کیسه خو مکا وکړه نه وا چولی خزم نه دا مونږ دا جوړ وکنه دا می د ناغش خزم شو دا شو یو دا شو صحیح دا دې پیسې مزه دا ته بل سبا راوړم کني شینا سره می نمبر شتا غته شینا ما بل لریکړې زما خپل حساب کتاب دی ولاس خزم زبې ته راولې ګم خرو کی نو ستنه نه راکوې زه صحیح دا لا ولا کپڑے ور سره نه ها ها نمبر څوک دا تمہارا را کانې دا زو زرا خبرې کوم ها لوګ لا جوړ مې واغشت درالم دا والا دا ها بچی دا خې دا 2000 پورې دي ډېر مړه دا 2000 نه کم نشته تا سره که 200 وري وغیرہ کنه بچی دومره وسو نشته ترونه دا وګور صرف دا یو پورې دا نه کنه چې کې دې مې خو کنه بچی 200 نه وګوره 500 وره وګوره چرته پر ته بي درته ترونه دا والا 500 والا خو صرف دا ګوجرانو والا ملاويږي دا والا دا تا سره به جوړ شي وې بچی هو ته خلی پورې پورې سپېتړلې دا زړه چاونه ولې دا والا کان ولې زما باجی راش خپل ویرایټی لګیدلې باجی سیل می لګاولې باجی دلته راځه باجی سیل دی خو هم لګیدلې دی خراشه دی خو دوکه دینه کی خو ته په کپلو کې سوري دی راځه باجی دی خو ته راشه نوې مال لاغلې باجی جنون کپڑی دی او 30% سیل می په لګاولې باجی په 30% دوکه نشه دی خو ته 50% سیل لګیدلې باجی 50% پرې ګره زدل نه ډایرکټ 60% سیل لګوم 60% سیل باجی تشه خبرې دی باجی غلط مال راولې 70% سیل دی خو 70 پرې ګره راځه باجی 80% سیل پلس فری ڈسکاؤنٹ باجی 90% سیل باجی 95% سیل باجی دو کا کئی دی 98 سیل والا راشه دیکھو 98 نه زما دا رخ نه 99% سیل باجی 15 جوړه فری فری هم دا نه والا هلو دې دې چې کال وکم فری مال لے هلو نگینی سکینی زرمینی زرتاشی ہاں ٹول رہا شیخ ہاں فری مال لے ہاں واو جان رہا ورا سے دکان کا اللہ سر خوب کا سو